تازه او بد خبر د ایرانی الوتکې د سقوط په ترڅ کې د ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی د ایران د بهرنیو چارو وزیر امیر عبداللهیان او ورسره مل پلاوی ټول مړه سوي دي. د افغانستان اسلامي امارت هم خپل خفګان څرګند کړی او ورسره غمشریکي کړې ده. دا چې یاد الوتکه څنګه اولې لویدلې ده، رئیسی څنګه ووژل سو او رئیس جمهور څوک ټاکل کیږي، بشپړ حال را سره هم د غروانه ویډیو کې کتلی سي. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. د ایران دولتي تلویزیون تایید کړه چې ولسمشر ابراهیم رئیسی د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبداللهیان او ورسره مل دولتي هیئت د ترخی الوتکې د نسکورېدو په پیښه کې مړه سوي دي. د ازادي راډیو ایرانی څانګې راډیو فردا د سرچینو په حواله راپور ورکړی چې ژغورونکو نن سهار د الوتکې د نسکورېدو په ساحه کې د الوتکې د بدنې ټوټې وموندې. په الوتکه کې د ابراهیم رئیسی او حسین امیر عبداللهیان تر څنګ یو اته کسیز دولتي هیئت هم مل و. د ایرانی رسنیو په وینا دغه څرخي الوتکه پرون د خرابې هوا له کبله د ایران په شمال لویدیځ کې نسکوره سوه. ابراهیم رئیسی په آذربایجان شرقي ولایت کې چې له آذربایجان هیواد سره څیرمه پروت دی د قیس قلاسی په نوم د اوبو یو بند پرانیست. په دغو مراسمو کې د آذربایجان ولسمشر الهام علیوف هم برخه درلوده. دا الوتکه تبریز ته د ستنېدو په حال کې وه چې ظاهرا د جلفا په نوم له یوې غرنۍ او ځنګلي سیمې د تیرېدو په حال کې نسکوره سوه. تسنیم خبری اژانس د الوتکې د نسکورېدو د ساحې تازه ویډیو خپره کړې چې ښکاري دغه الوتکه څو ټوټې سوې ده. تسنیم خبری اژانس د پیښې د ساحې درې بعدي ویډیو هم خپره کړې چې له مخې یې الوتکه پر یوه غرنۍ سیمه چې په ځنګلونو پوښلې ده سقوط سوې ده. د ایران حکومت ویلي چې دغه الوتکه د دریو الوتکو په کاروان کې شامله وه او دوی نورې الوتکې په خوندیتوب په تبریز کې ښکته سوي دي. د ایران رهبر آیت الله علی خمینی پرون ویلي د ایران خلک دی اندیښنه نه کوي ځکه د ده په وینا د دغه هیواد په چارو کې به هیڅ ډول خنډ او ځنډ رانسي. د الوتکې د نسکورېدو په باب د راپورونو له خپرېدو وروسته د عراق، ترکیې، روسیې، آذربایجان او ارمنستان په ګډون ګڼو هیوادونو د پلټنې په عملیاتو کې د همکاری ژمنه وکړه. توندلاری سیاستوال دروشپته کلن ابراهیم رئیسی په 2010 میلادي کال کې د حسن روحانی په وړاندې د ولسمشرۍ په ټاکنو کې ماته خوړلې وه، خو په 2021 میلادي کال کې د ایران د ولسمشر په توګه وټاکل سو. د ایران د دغه غمیزې په غبرګون کې د افغانستان اسلامي امارت هم د تسلیت پیغام ورکړی. د افغانستان اسلامي امارت رئیس الوزرا ملا محمد حسن خوند ویلي په دې سختو شرایطو کې له ایراني ولس سره ولاړ یو او د پیښې ټولو قربانیانو ته د مغفرت او کورنیو ته د صبر دعا کوو. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو منړی مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.